دا هغه موسیقي ده چې سندرغاړي ورسره مینه لري او د هغې غږ د خونې ټوله فضا ډکوي او هغه لرزوي. د هالیوډ شاوخوا 40 تنه وتلي هنرمندان په یوه خونه کې په ګډه او د هالیوډ د یوه کمپوزر پیټریک ویلیامز په مرسته د جاز دغه البوم ثبتوي. دا د نړۍ ځینې تکړه هنرمندان دي چې په یو ځای کې د هغوی د راټولولو لپاره موږ د پوځي امکاناتو څخه پرته نور له هر امکان څخه استفاده وکړه. هغوی ډېر زیات مصروفه دي. د موسیقۍ دا بې سابقه لړۍ د هالیوډ د کپیټل ریکارډ په دې ودانۍ کې چیرې چې پخوا کلاسیکو سندرغاړو خپلې سندرې ثبتولې ثبت شوی دی. سندرغاړي وایي چې د دې ځای د غږ سیستم د نړۍ یو تر ټولو بهترینه سیستمونو څخه دی. د دې استودیو یو تن پخوانی تخنیکر وایي چې دا یوه خاصه موسیقي ده، ځکه چې د موسیقۍ په غږولو سره د موسیقۍ د ټولو سامان آلاتو غږ سره یو ځای شوی دی. دا لړۍ ټوله په ژوندۍ بڼه ده او په کسیتونو کې ثبتېږي. دا یوه خاصه لړۍ ده او غلطي باید ونشي، او د ثبتولو پر مهال سړی باید دلته ولاړ وي، او دا هغه طریقه ده چې موږ کلونه مخکې ورڅخه کار اخیستو. سندرغاړي او تخنیکران ډېر پخواني ملګري دي او وایي چې دا یو ډېر ښه چانس دی چې په ګډه موسیقي تولید کړي. د ویلیامز په ګډون ځینې دا هنرمندان سینمایی او تلویزیونی سندرې هم لیکي او هم کمپوز یې جوړوي. د ساکسفون غږونکی تام سکات وایي چې هغوی خوشحاله دي چې د ویلیامز سره کار وکړي. ډیر خوند کوي چې سړی له ویلیام سره کار وکړي. هغه ډیره ښه هنري لیکنه کوي او هر څه ډیر منظم وي. د ترومپوت یو تن غږونکی آرتورا سندوول وایي چې هغه د جاز د غږولو سره ډیره زیاته مینه لري او جاز د امریکا د کلاسیک هنر یو سمبول ګڼي. زه په کیوبا کې زیږیدلی یم او هلته ستر شوی یم، خو زه د جاز موسیقۍ د غږولو هنرمند یم. بله، زه به نن شپه هم جاز وغږوم. زه د جاز سره مینه لرم. د دې البوم ډېرې سندرې اوس کمپوز شوي دي، خو ویلیامز یوه له دغو سندرو څخه 40 کاله وړاندې یوې تلویزیوني شبکې ته لیکلې وه، او د جاز د موسیقۍ د نوی البوم ارورا نومي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.